کابل کې د ایران سفیر ته د طالبانو پیغام. افغان کډوالو سره د ناوړه چلن مخنیوی دی وشي. په سلامونو مو هرکلی کوم. زموږ یوټیوب چینل ته په خیر راغلی. که غواړئ په بشپړه توګه معلومات ترلاسه کړئ نو ویډیو را سره تر پایه وګورئ. افغانستان کې د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي د یکشنبې په ورځ کابل کې د ایران له سفیر بهادر امینیان سره کتلي او ایران کې له افغان کډوالو سره د ناوړه چلن ریپورټونو په اړه اندېښنه شریکه کړې ده. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت ویاند عبدالقهار بلخي پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي د بهرنیو چارو وزیر په ایران کې د افغان مهاجرینو سره د شوي چلن په اړه اندېښنه څرګنده کړه او ټینګار یې وکړ چې ایران کې خپلو مشرانو ته دا پیغام ورسوي ترڅو خپل امنیتي او اړوندو ادارو له افغان مهاجرینو سره په سرحدي سیمو او ښارونو کې د ناسمو کړنو د مخنیوي په اړه لازمي لارښوونې وکړي. ښاغلي متقي د ایران سفیر ته ویلي ایران کې افغان وګړو سره د ناسم چلن ریپورټونو په رامه ذهنیت او دواړو هیوادونو پر اړیکو بد اغیز کوي او د دواړو هیوادونو دښمنانو ته د تخریب او اختلاف اچولو فرصت ورکوي. له تیرو څو ورځو راهیسې په خواله رسنیو کې داسې عکسونه ویډیوګانې کلیپونه او ریپورټونه خپریږي چې ګوندې د ایران مختلفو ښارونو کې اخیستل شوي او له افغان کډوالو سره د ایران امنیتي ځواکونو او عامو خلکو زور زیاتی او ډېر ناوړه چلن پکې ښکاري. په دوی کې ان د وژلو او جنسي تیرویو پیښې هم تر سترګو کیږي خو بي بي سي په خپلواک ډول دا نشي تاییدولی چې دا پیښې کله او چیرته شوي دي. خو کابل کې د ایران سفارت په یو اعلامیه کې ویلي چې افغانستان سره یې د اړیکو خرابولو لپاره یو توطیه پیل شوې ده. د ایران سفیر بهادر امینیا هم د یکشنبې په ورځ امیر خان متقي سره لیدنه کې ویلي په تیرو څو لسیزو کې ایران کې د افغان کډوالو سلوک ثابته کړی چې دواړه ولسونه یو بل سره مینه لري. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت ویاند د ایراني سفیر له قوله لیکلي حکومت یې له افغان مهاجرینو سره د بد چلن نیت نه لري او تل هڅه کوي د دواړو هیوادونو اړیکې سره نږدې او باورمند کړل شي او زه به ستاسې پیغام خپلو مشرانو او حکومت ته ورسوم. دا و زموږ نننۍ چمتو شوي ویډیو. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.